Şimdi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zöyde topuk havan dikşeni. İsiniz dikşeni. Tekşeni. Topuk havan dikşeni. Zöyde. Da Pashtunkhwa vatan da diri ghirati o gari alay khawri da janubi Pashtunkhwa da tarikhi kase gara pa laman ki da saliyaju par gara da gunsavu da Pashtana kam da diru drano chabarunu drano spinjiru ulamae kiram masharan o kasharan تاسو دې خدای راولي ستاسو ډیره شکریا دا کوو چې دا ډیره لیر لیر ځای رالاست زموږ په دې غم کې راسره شریک شواست خدای دې پر موږ ټولو ورحمیږي خدای دې پر موږ ټولو ته لارښوونه وکړي عزیزانو زه یې په شنه زور راوستلی یم وینات ما سخت انکار کړی دی چې ورور نسم کولی ولیه خامخا به وینا کې نو خدای خبر د کومې خوا به راواخلم ورونو په داسې یو وخت کې چې د پښتانه په وطن د بربادۍ سرې لمبې بلې دي د پښتانه سر بې توره بې پوره پرې کېږي نه جومات خلاص دی نه ادره خلاصه ده نه عالمي دین پاتې دی نه څوک مشر پاتې دی دغسې به ناترسي لکه نن چې زموږ د کام د بچیانو سرونه خلک پرې کوي داسې د ځنګله حیوانان هم خلک نه وژني بخښنه غواړم د سیاسي تقریر نه کوم لیکن چونکې ډېر درانه پښتانه راغلي دي د زړه غوټه ور خلاصوم علما هم ناست دي په ما دې خدای پسې که زه د دې دپاره ولاړ یم چې زه 15 پارټۍ له وګټم هو ما دې خدای خوار که زه د دې دپاره ولاړ یم عزیزانو نن یویشتم صدی ده انسانان په دې متفق دي وایي د غره حیوانان مه وژنئ بیا د دنیا ښایست ختمیږي لیوان وایي په حساب وژنئ ګیدړ په حساب وژنئ دا د زارو مهران دا لام مه وژنئ تاوان کوي دنیا ختمیږي جهان د حیوانانو د مرګ په حساب کوي زه تای ته خواست کوم عزیزانو هر عالم دین ته کوم چې و خدای ته وګوري وزیزانو تاسو زموږ د کام مشران یاست ډېر درانه ټبرونه یاست ډېر د درنو خویو د ډېر درنو تاریخونو خاوندان یاست نن زموږ د سر هیڅ حساب نشته کراچي کې یو ام پی ای مړ سو هلکه دونه انتظار خو وکړه چې وروره چا وژلی دی پل ووهه چې مازدیګر کېدی بیا دېرش کسه پښتانه مړ وو مولوی نور محمد د جمعیت علما اسلام ممبر وو دلته به عالمان ناستې پېژني مې د واڼه په ماجد کې هغه ورځ د جمعې په ورځ لونۍ ورننوتئ څوک ځان یې ځله ډزې ول 38 کسه اولان او مرون په کښې دا ګډ مړه شول پاروند په در ادم خیل کې سړی په جومات ننوتلی دی 68 پښتانه مړې دي اخبار خبره ده په پېښور کې په جومات ته دغه ورڅس کې ده د دستي بم امام صاحب او 8 کسه مړې دي موږ به کله سر سره خلاصوو موږ به کله سره کښینو نن په داسې یو وخت کې سایي مرګ په خپله ډېر لوی تاوان دی دغه خلک زموږ ضرورت درلود عزیزانو نن د سایي کمال خان پر ادره یو زه خواست درته کوم و عالمانو و د کام مشرانو سره کښینئ مجلس سره وکئ 2 کاله کېږي 15 کاله کېږي زموږ سرونه دی پرې کېږي لکه د ملخان خو یا به عالم دین خلاص وو یا به جومات خلاص وو یا به حجره خلاصه وه یا به کلی خلاص وو پرون مسپدا ښار کې سړی وویشتی شیخ به نن بیا موږ ورکه که چې چا مړ کوي دارنګه به نه کښینو دارنګه زموږ کله کوره خرابوي زموږ د وطن ته یې هیله ده زموږ دغه ته یې هیله ده عزیزانو د سیاسي خبرو وخت نه دی سایي دې خدای وبخښي سایي وپات شو لیکن سایي یو نوم نه دی کسی غره لمنی د دنیا تاریخونه وایي چې پښتانه له دې ځایه پورته شوي دي دا د پښتانه د زیږېدنې مینه وه په دې کې سایي کمال خان په دا زیږو مرڼۍ کې خدای پاک پیدا کړ
ساين تاي بيش عن تاي لدي قرآن الكريم زد دغنا كوم ولما دي ماسر جنگ نكري دا كار دو دوي دي زن سند لرم سند جولوام لمزداد دي لك مسلمان يم پشتون يم قرآن شريف وايم قرآن الكريم دا زندگي مقصد يو شو ولي دي قرآن الكريم واي بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير من الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الله پاک وای چې ما امبارګ او ژوند دې د لپاره پیدا ک چې زه ستا د عمل شایست وګورم چې ته د څنګه عمل خاوند یې نو سای په تاسو کې لوی سوی دی سای تاسو ولی دی سای د مراني په یو بدینه دی ګرځو سای هیڅوک بل ته نه دی لمسول سای هیڅوک پر چار نه دی غول ها یو کار یې کاوه لکه رضا احمد چې وویل دا زموږ پښتونخوا وطن له امونې ولې د عباسینه چې دې له بدمرغه پرنګۍ راغی زموږ دا وطن یې ونیو بیا ټوټې ټوټې کوي نن په ټوټو ټوټو موږ پراته یو د سړکانو حال تی ته معلوم دی خلک د موږ سره څه کوي د لارو حال تی ته معلوم دی غړیالي مو سود عزیزان ولته د پښتانه هر خبر ناست دی غړیالي مو سود نن د خپل کور کړه سوې دی په دې اسماعیل خان کې پروت دی کمر راکل نه کړ سره شریک کمر په نه کړ سره شریک عالم دین غړیالای سړی توریالای سړی د ورسی خاوند مر فکر سره شریک نه کړ په هیڅ کتاب کې نه دی راغلی خدای مکه سهار به مندو خیل نه کړ کیش په هیڅ کتاب کې نه دی راغلی سهار به مرانه نه کړ کیش مر د چا هیڅ شی نه غواړو خدای چاته چې هر چاته وطنونه ورکړي د هغوی د مبارک کي خدا خاوره به ساتن غواړي او پښتانه ساتلې ده ساین د هغه لشکر سپایي وو چې پرنګي دا وطن ونیو د دې وطن نعمتونه یې ونیول او ټول پښتون قام تنظیم یې نه و سره تړلې نه و موږ چاته پیغور نه ورکوو د پرنګي خلاف که یو چا جنګ کړی دی که یو چا مبارزه کړې ده دا سپیرو پښتنو کړې ده له دا کسې غره له واخه بیا د ملکن تر غرو پورې د هغه یې واخه ټول پکتیا پکتیکا واخه در امو پورې د امو یې واخه در اباسین پورې موږ کوچنی کام یو موږ د خپل کام د ولس د اسلام دپاره چاته موږ غه نه کوو تکبر نه کوو موږ ډېر کوچنی کام یو موږ تر هر چا ډېره قرباني وکړه موږ د پرنګي سره په جنګ اخته وو خلق لګیا او نهرونه جوړول مرد فرنګي سره په جنگ اخته او خلق لګیا او کاخانی جوړول مرد فرنګي سره په جنگ اخته او خلق نور چمونه کول دا ورځ د دینه د غسه بد کار دي چې موږ چاته ګوته نس پر دې موږ نه یو ملامت تر نامه یې ګرځم لندک مرانه یې نه پیژنه ما په کتابو کې ویلې لندک مرانه پلانه یې مسخیل ازمیر خان مندو خیل پلانه یې پردی ګوره وطن داسې نه دا خاورې عزیزانو دا خاورې داسې بې هیڅ شی نه دی چې دا خالي ډبرې دي دا خاورې هم یو معنا لري دا خاورې هم یو ذهن لري دا خاورې هغه بچان نه یېروي چې پر دې قرباني ورکوي ډېر مراڼې مړې دي ډېر اڅکزۍ مړې دي ډېر جوګیزیان مړې دي ډېر کاکړان مړې دي ډېر دنیا درانی او غلجی مړه دي لیکن په شمار به خل خلک دي چې ولسونه یادوي ډېر خوار خلک ساین کمال خان په تاسې کوچنی لوی شو ما ډېرې نارې په دې وویلې خان رشید نوم پکې راځي د پلانې نوم زه خبرې نه کوم د خبرو نه یم ساین کمال عزیزان د قدرت یو قانون دی غنم نشي راشنه کېدای غنم نشي راشنه کېدای چې یو غنم ځان قربار نه کړي وربش نشي راشنه کېدای چې یو وربش ځان قربار نه کړي یو وربش به ته په خاورو کې اچوې دا به قربانېږي د دې به د الله په قدرت باندې یو دغه رازېږي د هغې سره بیا د یوې پر ځای اووه سوه غنم رازېږي هغه انسانان وطنونه ژوندي یادوي هغه انسانان قومونه یادوي چې د ځان تر ګټې تېر شي ځان ګټ خو موږ ګرد کړو خو نفس مې وخوت د بل په خدمت د پاکستان ګرد نیرونه موږ وکړل
د پاکستان ګردي دغه موږ وکړو بیا مرانه خلک زیات ولدي په دوبۍ کې موږ څه خواري وکړو یا څه خواري د روس پورې کار خو وطنونه هغه بچي یادوي چې تر ځان تیر سي